بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من دون كتاس تاس محترم كورونا تا او طول هاغز دكون كي زبون ورزني فيديو غريب من نظام دول بندي غوري شين لما سبسكرايب كبير من سرب ذات سنو كبر خاخلي قدر من لدون كو هلا من بيا هم در اختيا جامي بخبل تلن ولاري نن بيا هم درس بيلو زمان مزمون بيا هم ريازي دا درس انوان مهم دا امودي او وفقي انتقال نو تركيب دا او تاسو کولی شئ زده کوونکو دغه عنوان د خپل ریاضي کتابونو یو سل دویمه او هم دا ډول باندې یو سل یو سفر او بسې کومه پس چې تاسو وینئ کوم عنوان چې تاسو وینئ د ګرافونو ترکیب دی، هغه هم د عمودي او افقي ګرافونو ترکیب دی یا هم انتقالات ترکیب دی چې نن به مونږ د دوی ترکیب وایو. ګورو چې څو واحده هم زمان په یو سوال کې هم افقي او هم عمودي انتقال تاسو ته درکوي. تاسو ته وایي چې څو واحده ښي لور ته، څو واحده چپ لور ته، څو واحده پورته، څو واحده ښکته دغه انتقال مومي. تاسو یې ګراف رسم کړئ په دې ترتیب سره زده کوونکو. دغه زموږ نوې ورځې درس ده. په دې کې که چېرته تاسو زده کوونکو په عمودي او افقي انتقالاتو باندې تاسو پوه شوي نه یاستئ، نن په دې درس کې تاسو بیا هم کولی شئ هغه درسونه یو ځل بیا هم تازه او تاسو ته دغه په یاد راولي چې د انتقال موضوع څه شی وه په عمودي انتقال کې او په افقي انتقال کې. نو زده کوونکو زما ملتیا وکړئ، سوال په ګډه سره حلوو. سوال ستاسو د کتاب څخه ده، هیله مند یم چې تاسو زده کړئ. قدرمن لیدونکو ویلي دي ستاسو د کتاب کې جی ایکس تابع مساوي کېږي ایکس مثبت یو کل مربع، او همدې ډول باندې ایچ ایکس تابع مساوي کېږي ایکس مثبت یو کل مربع منفي درې. د تابعګانو ګرافونه رسم کړئ. په دې ترتیب سره زده کوونکو تاسو دغه تابع وینئ چې شکل د تقریبا د افقي انتقال شکل لري، چې افقي انتقال کې هیڅ داسې کوم عدد خارج د قوس څخه به نه و، صرف په قوس کې کل مربع یې درلوده، یو عمومي شکل یې درلوده، او موږ هغه عمومي شکل ته د افقي انتقال نوم ورکوو. په همدې ترتیب سره زده کوونکو د عمودي انتقال کې که چېرته عدد خارج د کومه قوس څخه و یا به هیڅ قوس کې نه و، کیدای شي یو متحول مربع درلودلی نور ثابت عدد پخپله و، هغه ته موږ عمودي انتقال ویلی. خو ګورئ زده کوونکو دا تقریبا د افقي انتقال شکل لري، او په دې قسمت کې زده کوونکو هم د افقي انتقال شکل لري هم د عمودي انتقال. د زده کوونکو دې ته نوم ورکوو چې دغه افقي انتقال ده مثبت یو، یعنی یو واحد زده کوونکو کیڼ لور ته، که چېرته موږ د کمیتو وضعي کیڼ لور ته د ایکس محور یا هم افقي محور کې یو واحد کیڼ لور ته لاړ شو، وایو چې دغه ګراف د دغه تابع ګراف لاسته راځي. زده کوونکو که چېرته موږ په ایچ ایکس تابع کې مثبت یو واحد موږ تقریبا د افقي انتقال څخه تقریبا موږ کیڼ لور ته لاړ شو، ګراف بیا هم ډیر شکل باندې او یا هم ایکس مثبت یو کل مربع په شکل باندې لاسته راځي. خو که چېرته منفي درې دي موږ تقریبا درې واحده ښکته لور ته لاړ شو، وایي چې ګراف د عمودي انتقال دی. نو په نتیجه کې د دې لپاره چې دواړه ګرافونه رسم کړو او همدې ډول باندې واحدونه یې ترسیم کړو، څو واحده پورته ځو، څو واحده ښکته، څو واحده کیڼ لور ته، څو واحده ښي لور ته، لومړی زده کوونکو د دې درې وړ تابعګانو لپاره زه قیمت ګذاري کوم. قیمتونه یې هم په کارتیزیاني مستوي کې تاسو ته ټاکمه. په نتیجه کې ګراف یې رسموومه. تاسو به د عمودي او افقي انتقال یا هم انتقالاتو ترکیب سره آشنا شئ، او لږ څه چې تاسو ته تشریح شوه هیله مندم په ده هم تاسو پوه شوي اوسیږئ. زده کوونکو بیا هم تابع ده لومړنۍ تابع لپاره چې تقریبا اف ایکس مساوي کېږي ایکس مربع شکل لري، دې لپاره قیمت ګذاري کومه. زده کوونکو دې لپاره زده کوونکو ایکس ته قیمت اچوم، وایي ته قیمت راوځي. قیمتونه چې زه غواړمه ایکس لپاره غوره کړمه تقریبا مثبت دوه دي، منفي دوه دي او صفر ده. کله چې زه په دې تابع کې دوه قیمت اچوم نتیجه څلور کیږي. که چېرته زه د ایکس پر ځای ایکسونو پر ځای یا متحولونو پر ځای منفي دوه واچومه، منفي دوه کل مربع، بیا هم مثبت څلور کیږي. او که چېرته زه صفر واچوم نتیجه بیا هم صفر کیږي. په همدې ترتیب سره زده کوونکو دویمه تابع چې ده زمونږ په دې شکل باندې ده، وایمه چې جی د ایکس مساوي کېږي پر ایکس، که چېرته زه د ایکس مربع تابع ته یو واحد کیڼ لور ته انتقال ورکړم، تابع مو ته لاسته راځي په کوم شکل باندې؟ ایکس مثبت یو کل مربع. او همدې ډول باندې شکل هم د افقي انتقال لري. دې لپاره هم قیمت ګذاري کومه ایکس وای.
زكاونكو بدي تابك الزمن فيها وقيمة وزكوما مثبت فيها وقيمة وزكوما من في دري قيمة وزكوما كراشي بدي تابك الزمن فيها وقيمة وزكرا من فيها ومثبت فيها صفر كيجي صفر كل مربع بيها هم صفر كيجي إكس زمن قيمة من فيها وزكو وتقيمة روتو صفر بدي ناهي كي بيها هم زكاونكو دم تحاول نبرزين زم مثبت فيها وزكوما مثبت فيها مثبت ياو او مثبت ياو كيجي مثبت دو مثبت دو كل مربع كيجي بنتيجة كي دغه ناهي طول جواب وقيمات كيجي مثبت سلور مثبت سلور او كچيت از دكونکو زد اكس پر زاي منفي 3 قيمت واچو ما منفي 3 ومثبت ياو كيجي منفي 2 منفي 2 كل مربع قاعده منفي توان جوف نتيجه مثبت اد تقريبا كيجي از دكونکو سلور بیا هم او په همدې ترتیب سره از دكونکو هغه اخري تابع چې زغور ماغله پر قيمت گذاري وکړم تابع ده جی د اکس مساوي کیږي اکس مثبت یو کل مربع منفی درې د تابع لپاره زده کوونکو زه قیمتونه وزه کوم اکس ته قیمت اچوم زده کوونکو وای ته قیمت راوزی وای ته قیمت راوزی په دې ناحیه کې هم زده کوونکو زه بیا هم مثبت یو قیمت اچوم منفی یو قیمت اچوم منفی درې قیمتونه که چیرته زه د اکس پر ځای زده کې مثبت یو اچوم مثبت یو او مثبت یو کیږي زده کوونکو مثبت دوه چې کل مربع شي کیږي مثبت څلور او منفی درې په دې ترتیب ګورئ زده کوونکو جی د اکس مساوي کیږي جی د اکس مساوي کیږي په اکس مثبت یو کل مربع منفی درې زه په دې تابع کې غواړم چې یو قیمت وزه کړم جده یو مساوي کیږي په یو مثبت یو کل مربع منفی درې جی د یو مساوي کیږي دوه مربع څلور منفی درې په نتیجه کیږي جواب یاد خید دی نه هی جواب شو یو وروسته زده کوونکو بیا هم زه همدغه محاسبه دویمه قیمت چې وزه کوم منفی یو ده خی جی ده منفی یو مساوي کیږي د اکس پر ځای منفی یو مثبت یو کل مربع منفی درې خی مثبت یو منفی یو د یو بل سره ځي صفر مربع صفر کیږي منفی درې په نتیجه کې جی د منفی یو کیږي منفی درې سره او که چیرته زده کوونکو زه د متحول پر ځای د اکس پر ځای دې ناحیه کې منفی درې وزه کړم قیمت به وګورئ چې څو کیږي جی د منفی درې مساوي کیږي په زده کوونکو دې ناحیه کې منفی درې مثبت یو کل مربع منفی درې منفی درې زده کوونکو او مثبت یو کیږي منفی دوه منفی دوه کل مربع قاعده منفی توان جفت نتیجه یو مثبت عدد کیږي دوه مربع منفی دوه مربع کیږي مثبت څلور مثبت څلور او منفی درې زده کوونکو کیږي مثبت یو په دې ناحیه جواب هم مثبت یو ده خیجی ده منفی درې مساوي کیږي په مثبت یو سره هیله مند یم زده کوونکو د دې ناحیې په محاسبې باندې تاسو ټول مکمل ډول باندې پوه شوي اوسیږئ تاسو ته دغه محاسبه ما وکړله نو تاسو یې په خپل کتابچو کې یو ځل بیا هم وکړئ تر څو ستاسو هم محاسبه تیزه شي او هم تاسو په تابع کې قیمت ګذاري زده کړئ او تېرو درسونه مو هم یو ځل بیا په یاد راشي دا ناحیې زده کوونکو زه اوس پاکومه دغه محاسبه چې ما کومه کړې ده اوس غواړم د درې وړ تابعګانو ګرافونه تاسو ته رسم کړم قدرمن لیدونکو اوس په دې ناحیه کې زه غواړم د اف ایکس مساوي کیږي ایکس مربع تابع ګراف رسم کړم کوم قیمتونه چې په دې ناحیه کې ما وزه کړی دي د ګراف پر مخې زه پیدا کوم او ګراف یې رسموم خی کله چې ما د ایکس پر ځای په دې تابع کې دوه وزه کړي وای څلور شوی ده خی ایکس یو واحد دوه واحده وای څلور شوی ده یو دوه درې څلور کله چې زده کوونکو مونږه د اکس پر ځای منفي دوه قیمت وزه کړو وای ته مثبت څلور قیمت راووتو خی په دې ناحیه کې منفي یو منفي دوه وای بیا هم څلور ده په همدې ترتیب بیا هم رسموم کله چې زده کوونکو اکس ته ما صفر قیمت ورکړو وای ته هم صفر قیمت راووتو خی دغه ناحیه دواړه صفر صفر دي ګراف په دې ترتیب زده کوونکو رسموم د ملتیا وکړئ زده کوونکو دا د اف ایکس مساوي کیږي په ایکس مربع
گراف تابع دای هم قیمت گذاری دای هم د تابع گراف شو پام دې ترتیب تکونکو د دویم تابع جی د ایکس مساوي کیږي ایکس مثبت یو کل مربع گراف تابع چې تقریبا افقی انتقال له جملې څخه د گراف رسمه او زموږ عملیا وکړي کوم نقطه چې د زکیز د کونکو ما ورته نقطه گذاری کړی دي د گراف پر مخې ز رسمه او ایکس تماما منفی او قیمت ورکړایو وای صفر شوی ده دغه تابع د کونکو لیکم چې جی د ایکس مساوي کیږي پ x مثبت یو کل مربع خی x ته ما منفی یو قیمت ورکړی ده دغه ناحیه منفی یو ده y صفر شوی ده x ته ما مثبت یو قیمت ورکړی ده y مثبت څلور شوی ده دغه ناحیه مثبت یو ده مثبت یو مثبت دوه مثبت درې مثبت څلور زده کوونکو کله چې اکس ته موږ منفي درې قیمت ورکړی ده وای هم مثبت څلور شوی ده ښایي منفي درې قیمت راپیدا کوم د منفي یو د منفي دوه دا هم منفي درې ناحیه ده دغه ناحیه زده کوونکو د منفي درې ناحیه ده وای هم څلور شوی ده قدر من لیدونکو دا هم د دویمې تابع ګراف ته چې جی د ایکس مساوي کیږي ایکس مثبت یو کل مربع تقریبا د افقي انتقال شکل لري شکل افقي انتقال ته ده قدر من لیدونکو که چېرته زه په افقي محور کې یو واحد کیڼ لور ته لاړ شم په نتیجه کې کوم ګراف چې ما ته لاسته راځي د جی ایکس مثبت جی ایکس مساوي کیږي ایکس مثبت یو کل مربع تابع ګراف ما ته لاسته راځي چې په دې شکل باندې ما تاسو ته رسم کړو ایله من دی ما تاسو پرې پوه شوي اوسئ قدر من لیدونکو درې مطابق چې جی ایکس مساوي کیږي ایکس مثبت یو کل مربع تقریبا دغه افقي ګراف یا هم افقي انتقال ده وروسته دغه څخه منفي درې چې خارج د قوسه دي دغه عمودي انتقال له جملې څخه ده زه ګراف رسموم تاسو په هغې ناحیه کې نو هیله من دیم تاسې هم زده کړئ قدر من لیدونکو ګورئ چې ایکس ته قیمتونه ما مثبت یو کړی وای ته هم یو مثبت یو قیمت راوتلی خیر دغه ناحیه د ایکس پر محور مثبت یو وای محور هم مثبت یو ایکس ته ما منفي یو قیمت وضع کړی ده وای ته هم منفي درې قیمت راوتی ده منفي یو منفي دوه منفي درې او په همدې ترتیب کله چې ما ایکس ته منفي درې قیمت ورکړی وای ته مثبت یو قیمت راوتی ایکس منفي درې وای مثبت یو قدر من لیدونکو درې مطابق چې تقریبا د دوه انتقالاتو له ترکیب څخه لاسته راغلی وه جی ایکس مساوي کیږي ایکس مثبت یو کل مربع منفي درې د عمودي انتقال له جملې څخه وه ګراف یې په دې ترتیب باندې تاسو ته ترسیم شو نو هیله من دی ما تاسې هم دغه ګراف په خپل سترګو وینئ رسم یې زده کوونکو ما تاسو ته وکړو نو تاسې هم زده کوونکو په همدې ترتیب سره زده کوونکو تاسې هم کولی شئ د دې تابعګانو ګرافونه په خپل کتابچو کې رسم کړئ نتیجه کې د عمودي او افقي انتقالاتو ترکیب لاسته راوړئ چې تاسو کولی شئ دغه ټول د یوې کارتیزیني مستوي یا هم د یوه مبدا کامیاتو وضع په مبدا کې رسم کړئ او یا هم کولی شئ تاسو په جدا جدا ګرافونو کې او یا هم جدا جدا کارتیزیني مستویانې ورته رسم کړئ او ګراف لاسته راوړئ نو هیله من دیمه قدرمن لیدونکو تاسو په نن درس چې زمونږ د عمودي او افقي انتقالاتو ترکیب و تاسو مکمل ډول باندې پوه شوي اوسیږئ ما تاسو ته هم دغه ناحیې تاسو ته تشریح کړئ چې څو ګراف څو واحده باید چپ لور ته راست لور ته پورته خواته ښکته خواته باید موږ ولاړ شو تر څو عمودي او افقي انتقالات موږ واحد دوار شکل باندې موږ رسم کړو او هم په همدې ترتیب سره قیمت ګذاري په ناحیه کې ما تاسو ته ګرافونه هم رسم کړ نو بیا هم هیله من دیم زده کوونکو چې تاسو دغه درسونه مکمل ډول باندې زده کړی وي که چېرته تاسو په تېرو ویډیوګانو کې تاسو عمودي او افقي انتقال نه وي کتلی او یا مو نه وي زده شوی نو د نن درس په کتلو سره بیا هم تاسو تېر درسونه په یاد راځي او زده کوئ زه غواړم زده کوونکو تاسو د کتاب په یو سل دویمه پاڼه کې پوښتنې راغلي تاسو نه سوال نه شوي دي چې انتقال د عمودي افقي او
بیا هم دوی ترکیب لمجموعه څخه تاسو نه پختنه شوی دی هغه بس تاسو کورنۍ دند له جملې څخه حساب شي تاسو خپل کورنۍ دند په سمه توګه تر سره کړئ د مشکل په صورت کې خپل مشکلات کومنتونه کې وایي زه تاسو مشکلات حلومه او کله چې زده کوونکو تاسو ته بل درس ته شي او توضیح کوم تاسو مشکلات هم کاملي ډول باندې په تخته باندې د حل کېدو وړ زه تاسو ته هغه سوالونه او تاسو مشکلات ته رسیدګي کوم او به تاسو ته ځواب درکوم نو قدرمن لیدونکو هیله مندم تاسو خپل کورنۍ دند په سمه توګه تر سره کړئ د مشکل په صورت کې خپل مشکلات کومنتونه کې ولیکئ زه تاسو مشکلات حلومه یا که چېرته تاسو مشکل په نن درس کې او یا هم کورنۍ دنده کې او یا هم په تېر لوستنو کې وي تاسو کولی شئ خپل مشکلات کومنتونه کې ولیکئ تر بیا چې زه تاسو د ریاضي بل درس ته شي او توضیح کوم تاسو په لوی او بخښونکي مهربان الله باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان.